داسمه علي سنگینو می یوم یورور و د نور وندیار دریت نه زنونه و سراوی کنه د ټول همدل تشهدون شو وسر چې بل زنه ترونه وړي دغه کې گاټه واټه نشته بل زکی مزدوری خوري کوي به بدل تر وړي مینونه واجنه کا زلغونزی د غونی د ټولی شاړی غپرتی دی یو سیمبال تکینی هغه د تیګی سره دالته د تیګی سره پلازمینه کابل مو شاوخوا 15 ساعته مزل کړی او د پکتیا د اریو بولسوالۍ اړوند یو کلی ته راغلی یو دا سیمه علي سنگي نومیږي په دغه خبرونه کې درته د علي سنگیو د اوسیدونکو تیر او اوسنی ژوند تصویرو لاسره وګوره علي سنگي د پکتیا اریو بولسوالۍ اړوند د سپین غر په لامنه پرته سیمه ده چې تر اوسه رسنۍ نه وې ورغلي او اوسیدونکو یې لسیزې پناه ژوند کړی په دغه سیمه کې ان د روسانو د راتګ له وخته ځای پر ځای بمونه پاتې دي او اوسیدونکو یې د عمر زیاته برخه په خطرونو کې تېره شوې د علي سنگي اوسیدونکو قرباني اکثر له هوایي بریدونو او چاپو وي چې ګڼ کلیوال پکې قرباني شوي که دون شوی و جنازی تلول بونو بیا ما دوه ایمو بچی مطر بل چانر خسته و ده کلی که پردای مطر و جنازی تی بود تلالو جنازی تی بود تلالو نو بیا یقا پلا ما و توی ما چه توسی ده تیاری دیری تا ویدالی ما و توی ما چه تا ده زنانه و سر پوتش آل تا آب لغوری که نو زبلور شوم چې نه ته لور شه د مو ورور ورور ور سره وي مو بچایا ول مسیون و زنوناوي کنه په د مټر کې نو بیا دغ مټر کې هغه نو چې دوی د مو ورور ته وي چې ته پوتې شه نور زنونا سو بیل رواله کنه بس نو هغه ز پوتې شو له مال ته نه او دوی چې روغلل مخوم واخو مزدیګار یغه نه راکات وروکلو خو په لیاري المنځ کړی و د ولسوالین روغلل داغه پستا و داغه دا کوزه دا پستا ژوندې و هغه واکه نو هغه چې روغلل دلته بس زه خو مالته ته ناپوتې شوم نو دوی نه درونو وشو نو هغه دغه ایمو بچي چې و به د بل موته زنګ وکړو چې داسې معامله پېښه شوه څنګه چل دی ما چې خوڅه زه درڅم هغه چې هغه شو نو دغه ایمو یو بچی و دوه مېلمسیون و یو مې ورور و د نوره وندیارې درې تنه زنانه و سره وي که نه د ټول همدلته شهیدان شول وسره نو دغه مو سره نو هیچا ښېګړه نه دی کړې څوک مو ایمو هغه ته نه دي روغلي ایمو پېښتنې تا نه دي روغلي هیڅوک چې ایمو پېښتنه چا نه دی کړې بغیر د تاسې د محترمو ورونو نه وتلې چې تاسې روغلې اولنی وار دی چې تاسې مو ته روغلې تاسې مونه پېښتنه کوئ او د ایمو پېښتنې تا څوک اوسه پورې نه دی روغلي
تاسو دغه پیخه چې کېدا دا د دین مخ کې شهیدانو اغلته اغه مراسمونه د خلک را روانو ها او د شهیدانو مراسمونه راو دا په پیخه کې پیخه و ها اغلته څو نفر شهیدان څو اغلته دوه نفر شهیدان اغا یو دی مو اغه و دا زوم و ایمو بچه ورسره و اغا و ورسره یو بل کوری حبیب نمیده یو توپون خماندون توپون اغا مخپلوان و اغا ایمو بچه ورسره و اغا شهیدون خپلوان شهیدان چه دوی لمری نداخله کنه؟ داغا مو چه ویرغلو دویا ویرغلل کنه بس دوی داغا پردی مطر کی و امدال تا چه روغلل ایمو و سپوری موت دیدوی داغ مطر پیسی یا چانه دیرو کری موټر پردای موټر وو دا موټر په کې ماشومان انتقال وو ماشومان مو بوبلی وو ماشومان یغه په لایو دغه په لمسره لوګو یو یغه په الماسام یغه روغللو اغا یا ورکه شیدون شول کنه نو دغه وسپوري متدی دغه موټر پیسې چا نه دی روکړي چا ایمو پختنه نه دی کړی دغه انداولنای ور د چتو سیمه تروغ له چتو سیمه پختنه وکړه دا موټر دی بلچاو دا دی بلچاو یم کلی و دې پیسې ورکړي نه و سپوري مغربونو ته نه دی ورکړي بد سلګي مو ورکړي دی خو نور هم نه دی ورکړي پد دلته اکثر کلیوال لوړان دی وتلی خو د جګړو لپای ته رسیدو میاشتې وروسته هم بیا نه دی راګرځېدلی کلیوال اکثر بې وزله شوي او هغوی چې تللي د مینو د بیا مرمت کېدو توانې نه دی موندلی ډېر خلک وتلی دي کاډې او د سارو خلک همسایګون ډیر خلک روغلی دي د ډیر کورونه خولی دي خو همسایګون کې پروت دي نور کلونه روغلی دي او کلی لوړ دي رښتیا سره کورونه لوړ دي یو بل په پاکستان کې دي دنه په کې دي کابل کې ته لوړ دي د غزینه د ټول کورونه هم څه وران دي نه د اکثره ړنګ دي اکثره موتی کورونه کنه موتی چاغ دي زړو کورونه دي اکثره نس نوې کورونه نشته دي مطلب د دې په خاطر بیا ولې کلی ته راونه ګرځېدله کلیوال رنګ یې ولې بیرته خپلی نه کړ دوی اقتصاد کمزورې ده دلته خو هېڅ شی نشته چې بل ځینې ته رانه وړي دغ ځای کې ګاټه واټه نشته دی بل ځای کې مزدوري خوري کوي بیا به دلته راوړې او کور نه پکا به کوې یا به وړه پخالې وریجې به پخالې مثال کور سمونونه به پخالې خو دلته ګاټه واټه نشته دی بیخي ې تا ګزاره څنګه ده ته خو دلته پاتې الحمدلله بس پام تیریږي په چی مصروفه والا به دکانی ده دکانی څه دکانی بس اوس خو سا کول نشته دی وچ کولی دی بیخي داسې وخت چې څلوېښتو پټیو کې مې درې پټې کرلې دي درې نوره مې نه دي کرلې سپینغر په لمنه کې دا پراته کلیوال اکثر په کرنه او مالداری آباد وو خو یې له تیرو جګړو وروسته پرې اوس وچکالۍ اثر کړی او د کورنیو د ساتنې توان یې ترې اخیستی دوی د کرنې لپاره څه نا څه اواره ځمکه لري خو وایي د اوبو کموالي له امله یې کښتونه کم کرلي او زیاته برخه ځمکې شاړې پاتې شوې کار کرونده ده آغا این دیر پو لگی پی صده سرا دوی لگ حاصلات لست رو ری دیر کامی پی صده سرا زکا چی وزمه که کامی دی اوبه نشتا مو دیر مشکلات چی دی مو دی خپلا دی دولتی چور وکونه دا دیر بغا که غوخته نکو چی مو تا دی اوبو او دی زمه که سیستم سمسی بروار کی نه اوبه چی ده مو کومه جینه چی مو اوبه رو رو یا اوبه داغه که ویلی کې روزی هغه ویلې چې ده متفخښه ویني ده بیا هغه سهاله لري ده چې دغه ځی پوری متوبره زی
او بیا دغه چې دلته مو اوبه کوو یعنی په خپل مناسب خپلې پسادې سره اوبه نه ورسیږي. ډېر بیوازله دی موږ کله خصوصا په دغه ځای کې موږ کله ډېر بیوازله دی ډېر پوش وحشت سره مخامخ و ډېر بمبونو سه که تېر هغه کې وختونو کې و د رسانو وخت کې و که د اوس نظامونو کې و موږ کله تاسو ګورئ په د خوو شوو کې ټول پوش د کنډولې چې ګورئ د حساب کتاب چې ګورئ پوش دا ټول یعنې دا تقریبا څلوېښت یا دېرش کاله نه مخکې دا رقم څه سلا ده چې موږ په کلي روانه ده. بېرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. دالی څنګه اوسیدونکو هر کور وړاندې رمې درلودې خو اوس د ټول کلي په کچه یوازې یوه کوچنۍ رمه ورپاتې ده. وایي مالونه یې کم کړي او دا ګټه یې هم له لاسه وتلې. مخکې چې د مالداري ډېره زیاته وه هغه مخکې کلونو کې مو شل دېر څلوېښت پسه داسې مالداري وه اوس درې څلور دوه درې داسې ده اوس ځکه چې دا منطقه زنګونو او ډېرو سختو حالاتو وځپله او ډېر سخت حالات و ډېر تکلیف و او چا داسې صنعت زراعت اقتصاد مخته نه شو وړی او چا به چې کاروبار و هغه ځان ډېر تلو پوسه نه تلو نو دې وجې نه هر سړی په تکلیف و په منډو تړلو کې و ډېر پریشان و حالات ډېر سخت و او دغې وجې نه بس هر یو سړي د کاروبار د زندګي داسې تنګه شوه او کاډي د کلو نه او پسې لاړې خلک لاړل مرګونه دردونه ډېر سخت حالات راغلل او بس دې وجې نه چې دی دا ټول حالات ګډوډ شول نو د مالداري د دغې وجې کمه شوه او خلکو بیا د وچکالي راغله او ډېره سختي ده مخکې به اوبه ډېره وه پټي به کرل کېدل د اقتصاد ښه و حساب ښه و مال ته واښه پیدا کېدل شای پیدا کېده اوس چې ده هغه سې نشته ځکه چې اوس مال ساتي نو ښه به ورته کرې پټی به ورته کرې شای به ورته کوې هغه ته به جوار غنم شیونه هغه کوې ښه خوراک به ویر کوې او اوس هغه په دغې اثرات غورځولی ده چې څوک مال لري یا خرڅوي هغه ونه تنګ دی چې ورور زه ساتی شم نه هغه ته شای رسوی شم نه پټي کې مې وښه کېږي نه شای کېږي نه نو دې وجې نه مالداري لاندې لاړه. ټول کلي کې تقریبا داسې وخت یو نیم سل سلو پورې دو سوه پورې داسې کورونه دي دوه سوه اوس دا پاتې دی لږ غونتې دا ټول کلي دی دا لږ غونتې مال دی دغه یا چا په قرضو خسته چا په پورونو خسته چا په هغه خسته دی او ساتیان یې اوس دغه ډېره مشکله په دې ده چې پټیو کې واښه یو شای ورته کرلی کېږي پولی شو لږ لږ خو د ماینونه دي او هغو ځایو کې تکلیف دی هغه هلته ماینونه پاتې دي هغه چې دی هغه دي نو ماینونه وجې نه هغه زلغونځي دغه ونې د ټولې شاړې هغه پرتې دي هغه زلغونځي یا تال شي خرابې شي ځکه چې مینونه ډېر دي او مینو وجې نه ډېر خلک په ورتل او ډېر مالونه ورتل ډېر هغه مالونه چې لوړ شي هلته هغه نیمګړي ارڅي هغه ځینه ځکه چې وی ورځي بمو کې ورځي مینونو کې ورځي او څوک یې ډوډا پوهای نه شي نو په ډور ډور یې پیایي هغه که کومه شپننه یې خپله ده خپله رمه هغه شوه خطا شوه نو ډېر تکلیف سره ډېرو مینو سره مخامخ شي بیا هغې نه ډېر خلک ورځي هغه خلک پوه شي ژوبل شي داسې حساب ګډوډ دا مینونه خوا د ورسانو وخت مینونه دي اوسنی مینونه دغه منطقې کې نه دي پاتې چا نه دي خاخ کړي خو هغه د ورسانو وخت مینونه دي ده او ډېره ستره لیوا ډېر ستره هغه دلته پروت وه کل اردو پرته وه مکمله د ورسانو وخت او په دغې منطقې کې یا هغو ځایونه ول خلاب تر بارو ځایو پورې دا ډېر غټ قوت پروت وه ډېر هغه پروت وه دغه ځای کې نو دا ورسانو وخت مینونه دي او ډېر پوخ هغه وه او کل اردو وه غټه
در یو بالی سنگایو که خونزایش تا خوادانه یو امکانات ترووس هم ندی ترلاسه کردی. دوی پا یو پخانی کرده خونزی نوم یخی او یوازی خون که ور تا پا بیدی از دکری ورکوی. دالی سنگایو لپاره ترووس ده خونزی او روختون ودانه ندرم انسته شبی. باران چی بیا نیم سمپونه دلتی نسویه چی لیمر بیا دلتی نسویه لیلتی. بچه باران چی بیا رخصت اوی؟ دا چو کلونه دا کسه ده دلتا؟ دولست کلونه. دا طول هم دسته دلمر تا کینی و زیو رازی. مکتب خطرو سپوری چوک نیدی در تراغلی. کتابونه دی پراو؟ نلا کم دی. چو کتاب دی لرل سکل؟ سکل ما شپی کتاب نمی. شپک دی لرل؟ چو کامو؟ سالور کس کام؟ آقا دی بیت سنگ درس ویلیم. آقا من رو چنا کیسه؟ نو تاسو چی شي سي ويدي چې نه تعمیر سا تعمیر مې انشته ده دلته ډیر مشکل دي نیمه چې نه کلمه ته کې نه چې باران وي رس خط وي نیم درس پټ کې ښه تعمیر هم نشته کتاب هم نشته کارتاسه در کړې و نه هغه هم نشته نو چی شي ستا کتابونه مو خلاص ته مکتب کې نشته نشته تقریبا دولس کاله کی چې دلته وظیفه کور دیم دلته ده کور میان دلته ده دا دولس کاله اندغه مکتب کې درس ورک او دلته څومره شاگردان لري دلته تقریبا 200 نه پورته دي 200 200 انجونی ماشومان او په د 200 ته د تدریسي خونی کوم دي د دولس تدریسي خونی نه لري په خال خو دلته مو د کور کې تدریس کوو د کور د پردای کور ده او دا د مکتب غنه ده تعمیر نه ده د مکتب نه ده چی شی لري مکتب کې مکتب کې پیل خاله ده تعمیر نه لري نور چی لري پرشونه لري او نور د څه چی نه لري مکتب کې پرش لري ها یو پرشونه د مکتب پرشونه لري نور تختې درسي کتابونه څه لري د تعمیر جوړ شي تعمیر نشته د مکتب مکتب تعمیر خو نشته تعمیر نه لري کنه تیر دا جنگو کې څنګه درس ورکاو باندې په دلته چې جنگ به خاص شو بس بیا مو به رسختی شو رسختی مو به ورکړو شاګردان به ډارې دل پوه شو د داس دود نه به پوه شو ټول غریبونو به ټول به وته خو له دلته خو پستا و پوه شو هر اورز به جنگونو په کال کې څومره رخصت دی د جنگونو ورکاو ولا ډیر ورځې به جنگونه وو پوه شوې اکثر به پاره کله به باران وو کله به پوه شوې به دونه وو دا خو دا په آزاد فضا کې درس تدریس ته کنه څو سیمپونه دي اوس خو پیل خاله شپې سیمپونه دي او درې سیمپونه روز خاتې کوم کوم ځای کې دلته سیمپونه ته ماته وخه دلته کوم کوم ځای کې دلته سیمپور کې یو سیمپال تکینی هغه د تیګي سره دلته د تیګي سره او دوا سیم بدل تا کینه و یو یغ لاست د ودری د تعمیر کی کی د کوټه تعمیر کی دغه تعمیر کی یو یغ تیګه سره کینه یو دغه خاور کی یو والتا کینه د سری ته نور د تعمیر کی دی سیم درې سیم په تعمیر کی کینه و د سپینغار په لمنه په دغه پراته کلی کې تر اوسه دولتي روغتیایي خدماتو ته لاسرسی نشته
او تیری جګړې پر حمل روغتیایي خدماتو پرته تیری شوی. دا لسنګه یو تر مرکز ګردی شاوخوا څلور ساعته لار ده چې په دغه لار هم کلونه له خطرونو ډک تګ راتګ شوی. نور د روغتیا سیستم چې د صحت برخه دلته نشته، نو کوم کلینیک شته دلته، نو کوم داسې مرکز شته. ولسوالۍ مرکز ته مریض انتقالول، هغه هلته به چې شدید زخمی و نو ګردیز ته مو انتقالول حوزوي روغتون ته. نو په دې لارې په اوږدو کې چې امبولانس به درې ساعتو کې لاره طی کوله، مریض به د ژوند د لاسه ورکړ. اکثره مریضان مو په لارې کې د لاسه ورکړي دي، ځکه سرکونه لارې وسوي جاړې پرتې دي، خرابې دي. بیا رغونې هیڅ نوه بلګانه لرو، هیڅ متشل کلن دوران کې څه نه دي شوي. که کومه پروژه به دلته منظور شوې وه، هغه به داسې یو خصومت او داسې یو تعصب به مو سره کېدا چې موږ خپله ولسي جرګې ځینې وکیلان ټول نه، موږ د ده خپل هر یو میشتې وکیلان هغو به د مو پروژو مخالفت کوله چې دا خلک طالبان دي، دا په امارت کې دي، مو هغه پروژې چې وې کینسل کېدې مو ته نه کېدې. اوس په د نوی حکومت چې راغلی دی تقریبا څه کم یو کال کېږي، هیچ چا مو ته توجه نه دی کړی. نیمو مارۍ پښتنه شوې دی، نیمو صحت پښتنه شوې دی، نیمو زراعت پښتنه شوې دی، نه دیمو شهید پښتنه شوې دی، نه دیمو کونډ یتیم پښتنه شوې دی. هیڅوک مو ته نه دی راغلی چې مو اوښکې پاکې کړي وي، چې د کلی ډېر ځورېدلی دی او ډېر خفه شوی دی، دغنې ظلم تیر شوی، وحشت په تیر شوی دی، او دغو زراعت یې منځه تللی، مالداري یې منځه تللی، صحت برخه یې ویجاړه شوې ده. مارۍ پ نه لرو دې باره کې تر اوسه پورې هیچ چا مو سره تماس نه دی نیولی. دلته تقریبا مو په دغه کلي کې، کوزل سنګی کلي کې، او چې تاسې ته مو عملا هدیرې درښیلی شو مقبرې، هغه تاسو ته په ګوته کولی شو چې مو د شهیدانو دپاره نوې مقبره تاسیس کړی دی، ایجاد کړی مو دی. دلته تقریبا د مو د کلي 55 کسان شهیدان شوي دي، چې هغه د شهیدانو ته ځان ته هدیرې جوړې کړي دي، ځکه چې هر ډرون کې په هر چپه کې به شپږ کسه، نهه کسه، اووه کسه دا به شهیدان کېدل. نو په زړو هدیرو کې ځای نه و، هغو دپاره کلي پرېکړه وکړه، نوې هدیره مو ورته ایجاد کړه، او د نوې هدیرې کې ټول شهیدان مالته ښخ شوي دي. یوازې شهیدان ورکې دي. خو اوس هلې سنګي آرام دي او کلیوالو بیرته څه ناڅه ژوند غوړولی. د دوی ګڼې تیرو ناخوالو د فکر په ټغر کې نولي چې پخواني ژوند ته ورتګ به یې کلونه نور وخت هم واخلي. اریوب ولسوالۍ اړوند د علي سنګیو د اوسیدونکو د ژوند کیسه وه. لږ څه وړاندې زو او د سپین غر تر لمنو ځان رسو. بله اونۍ به درته د دغې ولسوالۍ اړوند د یوه بل کلي ژوند تصویر کړو. تر هغې مو په لویو بخونکو خدای سپارم. الله مو مل. له لیدلو مو مننه.